تم کېږو درنو لیدونکو د سولې په بهیر باندې راسره د سولې په چارو کې د دولت وزارت ویاند ناجیه نوري هم د اوس د سکایپ په کرښه مېلمانه ده آغلې نوري ښه راغلاست خپرونې ته څه شوې د سولې خبرې په دوحه کې چې کوم مذاکرات د مراکچیانو ترمنځ روانو د افغان حکومت او طالبانو وروستی حال راسره شریک کړه چې وروستي پرمختګونه څه دي که هر څه همداسې په ټپه ولاړ دي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته او ستاسو ګرانو لیدونکو ته لکه چې تاسو په جریان کې یاست څلور ورځې مخکې د اختر په ورځو کې په دوحه کې د دواړو مذاکراتي تیمونو د ځینو غړیو ترمنځ ناسته وشوه او په دې ناسته کې برسیره پر دې چې پر روانو مسایلو باندې خبرې وشوې د مذاکراتو پر چټکتیا باندې تاکید وشو او همداراز په دې باندې فیصله وشوه چې د اختر د کوچني اختر نه وروسته باید د دواړو خواوو ترمنځ مذاکرات ژر پیل سي او لا غزایه چې درېدلې وه او تقریبا له یوه میاشته زیاتره موږ جلسات نه درلودل اوس دا جلسات پیل سي دا مذاکرات پیل سي او دواړه خواوې پر هغه اجندا باندې خپلې خبرې پیل کړي څه مو ویلې په دوحه کې چې دغه د اختر په ورځو کې مذاکرات وشو طالبانو څه غوښتل بالاخره ستاسو د خبرو جزئیات څه دي د خبرو جزئیات همدا ده چې تاسو ته مې وویل برسیره پر دې چې دواړه تیمونه د اختر د ورځو په خاطر یو بل ته مبارکي ورکړه او هغه خبرې چې لازمې وې وشوې پر دې باندې چې دا مذاکرات باید سرعت عمومي چټکتیا عمومي او د اختر نه وروسته باید ژر دا مذاکرات د دواړو تیمونو ترمنځ پیل سي پر دې باندې تاکید سوې ده ډېر زیات مسایل پر همدې باندې متمرکز دی چې دواړه تیمونه غواړي چې ژر بیرته دا مذاکرات پیل سي له هغه ځایه چې درېدلې که دا مذاکرات چې بیرته پیلېږي په سر کې باندې په څه باندې خبرې کوئ تاسو په جریان کې یاست چې په دویم پړاو کې دواړه تیمونه خپله اجندا درلوده او دوی د اجندا پر اساس باندې یو بل سره د البته د کانټاکټ ګروپ یا هغه تماس ګروپ چې دوی جوړ کړی ده د ځینو غړیو په ګډون دا مجلسونه مخته بیوړل شول په هغه وخت کې او اوس هم هغه اجندا او هغه مسایل چې دوی جوړ کړی وه په هغه مسایلو باندې چې خبرې سوي دي خبرې سوي دي او هغه چې نه دي سوي په هغوی باندې خبرې باید وسي او مذاکرات بیرته پیل شي ستاسو له طرف نه د تماس ګروپ لومړی څه وړاندې کوي طالبانو ته چې په څه باندې باید بحث وشي موږ یو اجندا لرو او د اجندا په سر کې څه دي لومړنی موضوع چې مونږ د اجندا پر سر ایښودلې وه اوربند وه په اختر کې په درې ورځو کې مونږ اوربند درلوده مګر د خلکو غوښتنه دا ده چې دا اوربند باید بیرته وغځول سي او همداراز دا پایداره وي چې تر څو پورې چې دا مذاکرات چې د دواړو خواوو ترمنځ کېږي په مناسبه او بااطمینانه فضا کې مونږ هغه ترسره کړو او برسیره پر دې د خلکو د وژنې څخه مخنیوي وکړو صحیح دازو دې برخې ته چې دلته په کور دننه تاسو ګورئ چې د دولت عالي شورا جوړیږي خبرې په همدې روانې دي احتمال د شته دی یو خواته د سولې په چارو کې د دولت وزارت یو لوري ته بل لوري ته د مصالحې عالي شورا د کوم ادرس نه مشخصا تاسو د طالبانو سره خبرې کوئ دغه ټول بنسټونه چې د سولې په خاطر جوړ شوي دي تر اوسه پورې هغوی خپل وظایف لري تاسو پوهیږئ چې د سولې د مصالحې عالي شورا خپل د پالیسي ټاکونکي او هغه تصمیم نیونکي مرجع ده د سولې لپاره د سولې په چارو کې د دولتي وزارت یو اجرایی بنسټ دی چې دغه پروسه عملیاتي کوي او همداراز مذاکراتي ټیم چې د هغوی دنده د مذاکراتو پر مخ بیول دي مثلا تاسو اوسه پورې څه کړی دي تاسو ستاسو منظور وزارت یعنی بله د سولې په چارو کې د دولت وزارت تر اوسه پورې کم کارونه ترسره کړی دي
د سولې په چارو کې د دولت وزارت مسؤلیت د دې پروسې اجرایی کول دي او همداراز د ملي مصالحې عالي شورا دارالانشا مسؤلیت لري او د سولې مذاکراتي تیم دارالانشا مسؤلیت هم د وزارت په مسؤلیت ده او د دوی تر اوسه پورې خو تاسو ګورئ چې دغه پروسه چې عملیاتي سوې ده دغه ټول مسایل لوجستیکي ده که تخنیکي ده کار سده دا د سولې د وزارت مسؤلیت ده همداراز د خلکو اشتراک په دې پروسه کې یو د سولې په چارو کې د دولت له اساسي مسؤلیتونو څخه ده چې دوی د خلکو مشارکت په دې پروسه کې تامینوي که په کابل کې وي که تیم په دوحه کې وي خلک د هغوی سره نښلوي او د دوی نظریات او انګیرنې او سوالونه او همداراز پیشنهادونه او طرحې چې لري مذاکراتي تیم سره یوځای کوي او دوی سره شریکوي نو دا ټول مسؤلیتونه د سولې په چارو کې دولت وزارت دی چې تر اوسه پورې سوې ده همداراز تاسو په جریان کې یاست چې د سولې په چارو کې د دولت وزارت د مذاکراتي تیم په ټاکلو کې ډیره مهمه ونده درلوده او دا کار وسو او اوس موږ یو مذاکراتي تیم لرو چې په دوحه کې د مقابل لوري سره په مذاکراتو کې دي همدغه مذاکراتي ټیم مذاکراتي پلاوی څه وخت بیرته دوحې ته ځي تر څو ویل کېږي چې طالبان د دغه مذاکراتي ټیم په انتظار دي چې مذاکرات سره پیل کړي د موږ مذاکراتي تیم د یوې لنډې مودې لپاره کابل ته راغلی دي البته ځینې په دوحه کې تر اوسه پورې شتون لري هغه هلته شته هغه کسان چې کابل ته راغلی دي برسیره پر دې چې خپل هغه پس له څلورو میاشتو نه زیاتره چې دوی کابل ته راغلی دي خپلو مسایلو ته ورسیږي د خلکو سره په مشورو کې دي په خبرو کې دي او بیرته ژر دوحې ته راستنیږي مذاکرات کله بیرته پیلیږي همدا چې د موږ مذاکراتي تیم بیرته دوحې ته ورسي د هغو مخکنیو خبرو پر اساس بیا مذاکرات به پیلېږي یعنی طالبان ستاسو د مذاکراتي پلاوي ټیم غړو ته دي چې په تمه دي تر څو دوی بیرته لاړ شي دوحې ته او مذاکرات پیل شي نه د موږ ځینې غړي په دوحه کې ده خو مګر د هغوی لخوا هم ځینې غړي اوس په دوحه کې نه ده دا چې د دواړو تیمونو ټول غړي هغلته راسي مذاکرات به خیر له سره بیا پیلېږي څومره هیله مند استئ چې بالاخره دغه مذاکرات چې پیلېږي یوې نتیجې ته به تاسو ورسیږئ هغه هم په سر کې د افغانستان د خلکو غوښتنه چې اوربند دی په هیواد کې وغځیږي او تامین شي زه فکر کوم او همداراز ټول په دې نتیجې رسیدلی دي چې دا د افغانستان دغه ستونزه چې ده د نظامي حل لاره نه لري او دا د مذاکراتو او سوله ییز حل لارې باید ولټول سي او دا مذاکرات ده نو دا اوس هغه پروسه چې پیل سوې ده او پر دې باندې چې دواړه تیمونه کینی او د هغې پر چټکتیا او ژر پیلېدو باندې خبرې کوي دا یو امیدواري منځته راوړي چې دواړه خواوې په دې نتیجې رسیدلې دي چې موږ بله لاره نه لرو او د مذاکراتو او بحث او گفتگو له لارې باید دا پروسه موږ نتیجې ته ورسوو او یو پایدار او باعزته سوله په افغانستان کې تامین کړو همدا یوازنۍ لاره ده او د موږ هڅه د موږ د مذاکراتي تیم هڅه هم همدا ده چې دا پروسه باید له سیاسي حل لارې څخه نتیجې ته ورسیږي سوله په چارو کې دولت وزارت ویاند دی اغلې نه جنوري ډېره زیاته مننه له معلوماتو هیله کوم ستاسو نه مننه او په همدې سره را رسیږو د آغاز روز د خپرونې پایته